Hadrat Hasan Basri rahmatullahi alaihi wa sallam. Wei zama bab jinista. Nu wa istighfar. Wa tauba na bakhana ghtalli. Bal ya sali wala la. Wei sab zamun pala ka ki qahatte. U banista gaya nista. Wei istighfar la zarur. Bal ya sali wala la. Wei sab be malam kamzurim gharibim faqirim. Be wasa qarz dari wei istighfar. Yo bal sali wala la. وی سب سوک نیزت نکی ار سلی می رتی وی استغفار وی یو شاگر دو توی استاد جی بل دیم سزده دی کدا یو تکی دیاد کلی خوچی سوک کم مسئله رو لیتو ورتوی استغفار وی حسن بصری رحمت اللہ علیہ ورتوی وی اللہ پا قرآن که دا دی استغفار دا دی بخن گفته و دا توبه او وعدی کلی او وعدی فقلت استغفروا ربکم انه کان غفارا اللہ نہ بخنا غوانے توبہ و توبہ سے معافی تی غوانے او بم بخین نہ کان غفارا گور گناہ بری اوپر دا یو وانش دا یوش یوم فق انه کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرانا کہ قحتی باران نکیگی نو پشی بوشی بو باران بدر باندے رہورے قحت بد ختم کی دوشو ویمددکم بی اموالین که غریبی مال دسر نشتا قرضداری بی کسی مال بدل درگی و بنین بچی دی نشتا زامن دی نشتا زامن بدل درگی سلوشو و اجعل لکم جناتین یرا مال می دیر باغون و زمکی می پکار دی اب ام دل درگی و اجعل لکم انہارا سیب ددین ام زیاد زمکی پکار دی که نهرون پکی چلی گی دابم دل درگی ما لکم لا ترجون للہ وقارا عزت تی سوک نکی پا دنیا کے لئے بیزتے جن دے استغفار وایا اللہ بدل عزت ام درگی نوی رب العالمین پا قرآن حکیم کے پا دے استغفار او وعدی کری قرآن کی او وعدی کری نو چی او وعدی رب العالمین پا قرآن حکیم کے پہ استغفار کئی نو دے والی خلقو تبیار استغفارو نخی نو دا مارون پا بخنا بیت اللہ شریف تا مخامخ خدای پاکم بودا یو آیت پر غلاف دا پاس آیاتو نے لکھنی کم چی دا بیت اللہ مبارک غلاف تے نو پاگی دا قرآن حکیم آیاتو نے لکھنی او دا اللہ نمونا یا حیو یا قیوم او دا حج مطالق سونا آیاتو نے دی دے پر دیر مزیدار دا سرو دا روپا خط لکھنی دا سرو دا روپا تاری پر آیاتو نے لکھنی نو ما چه مخامخ ورتاو کتل نو یو آیات پی لکلیو نو دیر خون دیر آکا دیر خون دیر آکا او دیر دا اللہ پا حضور کے شکریہ میں اداکلو دا دیر خوشحالے دا شکریہ نے جڑا را لگا اگا آیت دا سے دی ومن یعمل سوءا او یظلم نفسا دا سے دی ومن یعمل سوءا سو قاری پا کشتا او یعمل او یظلم نفسا غالباً یجد اللہ تواب الرحیم مانا بے در توکر گرد بے طلاب دے غلافی لکلی مانے دا سدا یہ سوک گناو کی گرد قرآن حکیم کے اللہ یہ سوک گناو کی گناہ پا منٹوڑو کردے دا کر سوک دے پاک شدہ او یا پزان ظلمو کی پزان زیادتی منٹوڑ کھو پزان زیادتی کھو کسوک داکا کئی کسوک غلا کئی کبل تکنزل کئی کبل ظلم کئی دا کھو زان سر ظلم دے زان سر زیادتی دے نو اللہ فرمائی دا بیت اللہ پا دی غلاف دا پاس دا آیات تکلے شوی دے کہ سوب گناو کی یا پزان باندی ظلمو کی او بیادا اللہ نا بخن و غواری یجد اللہ تواب الرحیم اللہ بے توبم قبول ہے کہ او رحم بم پیو پا دی بیت اللہ دا پاس لکلے ماوی یا اللہ تسونا میرا بانا بادشے اعلان در تکی پزان دی ظلم و زیادتے ہوکو یا گناہ دے ہوکلا اللہ تا توبہ و باسا در باندے توبہ دیم قبلی او رحمم در باندے کئی انامم دل در کئی نو بابا مرگرو تاوی چی گورا دا آیات تر تمخامخ لکلی شوی دے دا قیامت پر روز بدنوز خدای تا پوس کئی چی دا اللہ بندن ولی توبہ نیستا ما خود دا انسان پڑھلکی چولیو نو دا بیت اللہ پا غلاف دا پاسا من پی لکل کری دی در تمی شیشا مخامخ کلا چی او باسا توبہ بخنا او غوارا مکمبخت بیادیم توبہ نیستا بیادیم بخنا نگوختا بیادیم مافی نگوختا
نمارو الله پخپل اعلان کړ ما به یا الله تا ویل دي ما نه دی ویل تا پخپل کتاب کې ویل دي چې سو ګناو کې او پزان ظلم کې بخنه غواړي نو دې بخم نو مونږ ګناګارم یو مونږ پزان ظلمونه هم کړی دي او مونږ دنه بخنه هم غواړو نو پروردګار زموږ مغفرت نصیب کړي دا به د الله په حضور کې سوال کې زمارو او الله دونه خوشحالیږي په توبه مولانا روم صاحب رحمت الله علیه قلوی بزرگم تیر شوی دی او صوفی مو اگه یو واقعی لکلی دی وی دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ پا زمانہ کی شرابو باندی خو پابندی لگی دی لیو مخ کنا خو عمر فاروق رضی اللہ عنہ پا نور سختی موکلل چی را که چا سرم شراب برامت شو یا چام اس کلنو گورم بو سر آگا سخت طبیعتا مو سخت مزاجا مو وی اوزل نا مدینه منوره پا یو لاره پا یو کسه که را روان دی یو سلی دا یو یهودی دا کوره رو بود او لاس که شراب بوتن نیو چه سنگه اخر اوتا و دا شراب بوتن ور سره دی نا خصا خیال دی چه ما بسو کوی نی چه وی قتل حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنو پا نظر بود بس بادشاہ پا خبل امیر المومنین کو دی بوتن در روان رشتو سادر کیون غختو ترخ کیون مند او پا دے دلکی ہوئی چھ اللہ اس را تا معافیو کے نو زمال توبائی کب یامی شرابو لگوتے میں آورا زکا پا یو انسان گوارا شنو دا خو پا ما باندے امیر المومنین پخپلا گوا دے لی پخپلا اولی دا بل چاکو نیم نیدے اگر پخپلا اولی دا ما غدر آروان او مال فاروق رضی اللہ عنہ چھ دی اولی چھ شراب بوتل ورزو پس راتے سو دے گا لگ سکے دیو سر پیگی دا غس لا سونے لچ سنی در سر سیدی سے نشتا اطراف کی رسل سادر دیجی سادر کی سری یہ بوتل لے پکی بوتل کی سری پیدی پکی جی از گورا درو پکی کدان پا پدی بچ کر او جالی اس غریب پیدی پکی نو پی خلق لاس کی نیسی کر پی خلق پا سادر کی بندے پی جی گرم دی کر گرم دی نو ماتی سادر تاو کردے پیو خواہ نو آگی غریب اگر سادر اس لاس یہ چی سادر کلاوئی چی خوشراب بوتل دی دروغ ملا بیلوئی چی پیری پگی چی سادر یہ سنگ کلاو کو او بوتل تیگو تکلوئی دست چی بوتل تیلان دی پریوات چی پریوات بوتل سیبا پیتے ہو بیدے پیتے ہو بیدے او دا سی پیتے ہو بتل چی اسی سی لخلی والی دا سی گرم چی خوٹکے دلی پی لخلی کئی سریم حیران شو چی دا خو ما شراب واقشتے یخ پخ شرابو او دا خو واقعی پا دی بوتل کے اس پیدی و لخلی کئی او عمر فاروق رضی اللہ عنہ ہم حیران دی چی ما خو رد پلاس کے پیولی شرابو لی دی یخ پخ دا سو شیر کلکی دا مطونی وی وای رو را ما خو مشتا لاس کے دا پینو لی دی اخو شرابو یخ پخ و لاس کے دی نی ولی او دا خو واقعی پیدی و گرم دی دا ولی اصلی و توی سیب مافی بی رشتی آلو ایم وی بلکل مافی خو رشتی آلو آئیم وی دا ما دقت یهودی کرا شراب آگشتا یخ پخ شراب خوی چه کل تمی اولی دیکن نو دا اللہ پا حضور کے میں توبہ ہوئی تا چا اللہ زمان دی توبہ امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ عنہ پخ پل اولی دا زمان دی توبہ بیا با شراب لگتی یو نسم شراب سکل خوڑی را لو یا خبر آل او دروغ بھی در توی چی پیدی و گرم دیده کمی سادر دیتا ہو کردی اللہ زمان دا آغا توبی برکتو چی رب العالمین زمان حیاء ساتن حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ارتوی چی بے شک ستار توبی دا برکت نخو اللہ ستا دا شراب پا دی پیو بدل کردی ستا حیاء اللہ ساتن نوی دا سر تعجب خبر ندا زکا پیمی او سیال بیدون کی شیده ہو شرابم اوبدی سیال بیدون کی شیده نو کہ یو پا بل بدل شی اللہ کولش خوی دیر تعجب پا دے دے چی دا پیستا پا دے ترخ کی بیا گرم چاک لگ چی دا لکڑی تغیر دا دا توبے برکت او اللہ پا انسان حیاء راوی یہ توبے انسان دا رد اخلاص نا اللہ توبہ سی زمان رونو پا دنیا کم در باندے اللہ حیاء راولی و پا خیرت کم ہم اللہ حیاء راولی اگد حدیث دا نبی علیہ السلام مبارک با بخاری شریف کرے کہ دا قیامت پا لو یرواز باندے یو انسان با اللہ زانترانیز دیکھ
او حدیث پاک کی راضی